نظم دے لیونی کېږم د عدل او انصاف د ناکړدو ته حیرانېږم د جرم او سازا د فلسفیانو نه بوږنېږم د وخت د مشاهدې نه د ګیدړ غوندې ترهېږم د ځان د ښکلو تصویرونو نه ویریږم د عقل په بازار کې په پیسه باندې خرڅېږم چې دا حال وي ملګرو زه به نه لیونی کېږم دا مونږ پکې آخر په کوم یو جرم زنداني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو انسان د بردونو په ډیرۍ کې ورخخېږي لوګی د سو غوښو د نړۍ نه چاپېرېږي د امن خورونکي ټول د لوږې نه مړه کېږي د بم په جوړونکو یې نامونه تقسیمېږي بېکچه بېحسي د احساسونه بربادېږي په زهرو د آخر د سړي څه تنده ماتېږي په اور کې 3700 کاله بېوسه جاپاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو د ښو بدو تمیز دې ختم شوی په دنیا کې خپل ځان پسې لټون کوو د زرو په پړکا کې اثر چې پاتې نه شولو د هیچا په دعا کې د خپلو باباګانو نښې وګورم په چا کې اقدار په ځمکه خښ دي خو سوچونه په خلا کې یو کار هم پاتې نه شو په پرده کې په حیا کې په سترګو د هر چا پورې رنجه سلیماني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو ګریوان د استاد سیرې په منګل د شاګردانو سرې وینې د شاګردي په لمن د استازانو پخوا به پړوګانو د لړمو د مارانو دم نشته په دنیا د زهرجنو انسانانو چې ګورم په پیسو پسې ناجوړه طبیبانو لګیا دي رنځوران کوي علاج د رنځورانو په 1400 کاله پسې بیرته ارمانی شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو عصمت د پیغلو جونو په کوڅه کوڅه نیلام شو ډوډۍ پسې لاغړ ګرځي انسان څومره ناکام شو د زرو غړوندی یې پروت په غاړه کې غلام شو په خپله باندې ښکار شولو ښکري شولو او دان شو د خپل انسانیت په نما څو ځله بدنام شو د مینې ځلې غوسې شوې نفرت چپې عام شو مرګي به په ځان راولو حسم به پریاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو چې شپه ورځې اخته په شوخونکې د خپل کار دي حیران بشي چې دا خلک په هر وطن کې خوار دي خوشبخته په مړګېډه د هضم په رفتار دي بدبخته په خیمو کې د ډوډۍ په انتظار دي رزیل کره ډیرۍ دي انبارونه دي خروار دي اصیل او شریفان پکې د سپي د لکۍ خوار دي د خلکو د سوچونه دومره ولې شیطاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو چاپېره په دنیا کې د ښایست رنګونه غواړم تر هغې به د خدایه روزانه په در کې ژاړم انسان یم خو بل انسان د سپي په شان داړم د غوښې ژوند زه نور لیدی نشم لاړم د وینو د سیلاب نه مخکې خپله کډل غاړم د درد د ډېر شدت نه د سروي په شانتې لاړم د وینو د سیلاب نه مخکې خپله کډن غاړم د درد د ډېر شدت نه د سروي په شانتې ناړم په منځ کې د ډنګرو مې خویونه حیواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو او تر کړمه د وخت تورې بلا ویل پکار دي زړګی مې ډک دی نه راځي ژړا ویل پکار دي د ټولو ثوابونو ته ګناه ویل پکار دي چپېره تور تمونو ته رڼا ویل پکار دي دروغ په دې صدۍ کې خامخا ویل پکار دي خو ما ته خپل ضمیر وایي رښتیا ویل پکار دي بیا خیر که په رښتیاو کې بېکچه تواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو